نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير صدق الله العظيم سورة هود یولسم پارا ابتدائی آیتنا دی سورت تا سورت هود وی زکچے پدی سورت کی دا عادیانو دا پیغمبر حضرت هود علیہ السلام واقعہ ذکر کی دا سورت میں کی سورت تی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ہجرتنا اڑان دے نازل شوی دی دا سورت اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا یولسم نمبر دی دا نازلی دو پلحاظ سر دا سورت و پنجوستم نازل شوی پدی سورت کی یولس رکوعات یوسل درویش آیاتنا دی دا سورت چونکہ مکی دین پا مکی سورتن کی عموماً لوی مضامین درے تفصیلاً ذکر کی یود اللہ جل شانہ توحید او یوالج اللہ یود اس قسم شرک نلری دویم دا توحید دا عقیدی سربات تردید دا شرک او دا مشرکان اشی چه مشرکان کم شرکان دا اللہ پاک سر جوڑی دا دوی دا کار غلط او دا غیر قباحت او انجام با بیان شد دویم مضمون فمکی صورتن کی رسالت بیانی گی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے داد اللہ پیغمبر دے او دا حقیق دلائل بذکر شد لکہ پدی صورت کی بعد نبی علیہ السلام دا رسالت پا دلائلوں کی واقعہ دا حضرت نوح علیہ السلام واقعہ دا ہود علیہ السلام واقعہ دا صالح علیہ السلام واقعہ دا شعیب علیہ السلام واقعہ دا ابراہیم علیہ السلام واقعات موسیٰ علیہ السلام تا بذکر شی چی دا نبی علیہ السلام دا نبوت دلائل کی حالان کی نبی علیہ السلام پتا وقت کی نو چکم وقت دا پیغمبران او بیام تینا خبر دے و دا غی حال بیانی دا زکچ اللہ خبر کردی نو دا اللہ نبی دی کم کسان چه دا نبی علیہ السلام نبوت نمانی داغی تردید بکشی چه داغی انجام بسی او دریم مضمون با پدی صورت کی عقیدت آخرت بیان شی چه دا مرگ نباد یو دائمی جن دی چه اغن ختمی دن کی او بیا پا دائمی جن کی دا مومنان انجام جنت او دا کافران انجام دا جہنم با بیان شی مومنانو تب دا جنت خوش خبرے او کافرانو تا دا جہنم عذابنا ببیان شی او دا عقیدی دا آخرت دلائل بذکر شی چا عقیدہ دا آخرت حق دا قدیبان ایمان ساتل دا ضروری دی دا بپدی صورت کی تفصیلاً بیان شی دا دی صورت دا مخ کی صورت سر ربط او مناسبت ست مخ کی سورت یونس پاکرہ کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فریضہ بیان شو دا دی سورت پشورو کی دا نبی علیہ السلام فریضہ او ذمہ داری ذکر کی یا دا مخ کی سورت پشورو کی یعنی دا سور یونس پشورو کی دا اللہ پاک دا توحید دلائل بیان شو او دا دی صورت ہود پشورو کے ہم دا اللہ جل شانہ دا توحید دلائل بیانی یا دمک کی صورت
پشورو کی صداقت دا قرآن کریم بیان شویو چی دا دا اللہ کتاب دے او دا دی صورت پشورو کی ہم صداقت دا قرآن کریم بیانے گی چی دا دا اللہ کتاب دے یا دا مخ کی صورت پا آخرہ کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بندگی دا اللہ ذکر کی گی چی دی دا اللہ بند دے و دا اللہ جل شانو عبادت کی او دا سر اختیارات نشتا او دا دی صورت ہود پا آخرہ کی بہم دا نبی علیہ السلام بندگی دا اللہ ذکر شی چی دی دا اللہ بندر اختیارات دا اللہ سر دی دا بلچا سرا نشتا دا دا صورت دا مخ کی صورت سر نسبت او تعلق شو دا صورت پا دی ابتدائی آیاتوں کی اولنی لفظ دا حروف مقطعات الف لام را حروف مقطعات اگا حروف دی چی دا یوبنا جدا جدا لستلشی لک الف لام را تڑلی ندی یوبل نبی جدا جدا وے دیتا مقطعات ذکر پا قرآن کریم کی دا حروف مقطعاتنا سورلس حروف راغلی چی داغی مجموعہ علماء ذکر کئی نقصوا اصلکم حی طاہر نون قاف صاد عین سین لام کاف میم حا یا طا الف ہا را پٹول قرآن کی چی حروف مقطعات کم دین آغا دا دی حروف نجوڑ دی آغا دا حروف دی دا حروف مقطعات مانا اللہ نا علاوہ چاہتا معلوم ندا لگوس من اول الف لام را مددی مانا چاہلا نورزی اللہ جل شانہو دا مانا دا مخلوق نا پٹا ساتلی نو پدی دے کہ تمام علماء مفسرین ذکر گئی چھ دا دی پا مانا باندی اللہ پیگی بل چاہلا دا مانا نورزی دا اللہ جل شانہو راز دی بندگانو توی چه تاسو کمزوری تاسو دا دی پا مانا باندے نپیگی قیامت پوری دا دی ٹکو مانا چاله نورزی انسان کا ہر سمرم تکڑشی خود یو ٹکی مانا چا اللہ پتا ساتلی دا سو کس دا کولی نشی دا اللہ جل شانو امتحان دی دا علماء چه تاسو علماء کدیرم علم کی ماہرہ او تکڑشی و چه اللہ پاک دا یو علم ندر کی تاسو غز دا کولی نشی لک الف لام را اولا دنیا ملیان کرا جمع شکو دی مانا نشیز دا کولی دا زکر چه اللہ پاک دی توی چه تاسو بندگانی تاسو لعرس ندر دی صدر دی اس ندر او اللہ رب العالمین دی اگر دا عرس ورزی دا اللہ جل شانہو علم کامل او دا بندگانو علم ناقص بیا دا قرآن کریم آیاتون اللہ جل شانہو ذکر کئی چه دا کتاب ماکم نازل کری دا محکم دی مضبوط دی پدے کہ اس قسم لفظی او معنوی خرابی نشتا لکہ دنیا خلق چی خبر کینو کل ٹک پہ کل غلط دی خدا دا اللہ کلام دی پدے کہ دا سے قصہ نشتا دا ٹول پٹول ٹک دی الفاظم ٹک دی محکم دی تو اچ الفاظ او معنی دوال ٹک دی دا قرآن الفاظم ٹک دی او معنی ٹک دا او بیا اللہ جل شانہو فرمائی چی پدے کہ میں تفصیلا نسو بیان کری دی پدے کے میں احکامات بیان کری دی واقعات میں بیان کری دی مواعظ میں بیان کری دی اوامر نواہی میں بیان کری دی عقائد میں بیان کری دی اور سب کے موجود دی وہ چاہتا بخکاری و چاہتا منحکاری عوام مسلمانان تب دیر سیزون نخکاری او چکم دا دی علماء دی تو پا علماء کے جسم روی عالمان دیغی تا دیر سخکاری او چکم والا علماء دیغی تا لک سخکاری لکہ غٹ علماء مجتہدین ناغی پا دی قرآن کے دیر سیزون ازدکی وغی تا معلوم دی او زمان گنتے ناپو یا خلق تا چکم خلق مجتہدین ندی مقلدین اغی تا معلوم دی ناغی پا دا سیزون کے دی مجتہد پسیلار چی دا خبرہ تارا وستر تا معلوم را مستامنو نو اللہ جل شانہو پا دی آیاتونو کی دا ذکر کر او بیا دا نبی علیہ السلام ذمہ بیانی پیغمبر علیہ السلام تا اللہ حکم کئی اولانی پا صورت کی چی تگورد اللہ نا علاوہ دا بلچا عبادت انکی دا نبی علیہ السلام ذمہ دا مسلمان بم دا اللہ نا علاوہ دا بلچا بندگی و عبادت نکی
او بیا نبی علیہ السلام د عبادت نه بعد خپل بل ذمہ داری ذکر کړي چې ماته الله جل شانه دا ذمہ داری راکړې ده چې زبانه کان تر جنت زیری ورکو چا چې ایمان وروړي او چا چې ایمان نه دی وروړي کفر اختیار کړی دی غیبت الله د عذاب د جهنم نه يرو دا ذمہ داری او بل ذمہ داری دا چې الله جل شانه تاسو ته وایي چې تاسو استغفار وکړئ بخنه وغواړئ د شرک او د کفر نه او بیا الله جل شانه تخبل توجه برابر کړي تاسو عمل د نیکه او کوي الله به تاسو د دنیا هم خسته کړي تر د مرګ پورې او د مرګ نه بعد الله جل شانه تاسو خپل فضل جنت درکړي او که تاسو دا اون منل الله جل شانه به تاسو د جهنم لوی عذاب درکړي او بیا د کافرانو هغه پټ خیالات چاغه پټول او ښکار کول نه یا د منافقان هغه حالات چې کفري عقاید به ښکار کول او هغه اسلامي عقاید به ظاهرا ښکار کول الله پاک فرمایي چې تاسو ځان ارسونه پټ کړئ تاسو د زړونو پرازونو باندې خبردار یم ما نستاسو هیڅ چیز پټې دي نشي الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را الله پیږي پمانا د دې حروف باندې کتاب دا کتاب چې احکمت آیاته محکم د آیاتونه د دې ثم فصلت بیا تفصیل سره واضح بیان شوی دی ملذن حکیم علیم د طرفا د حکیم خبیر ذات سب بیان شوی دی آیاتونه احکامات مواعظ او قصص وغیرہ الله تعبدو پدې خبره چې تاسو عبادت مکوئ الا الله سوا الله د بلچا الله نه الهو بلچا ته سجدا بنه لګوي عبادت په الله نه الهو د چا نه کوي انني لكم منه نذير وبشير يقينا سازفال الله د طرفنا يرغون کیم عذاب باندې کافرانو لرا وبشير او زیر درکون کیم تاسو لره تاسو ایمان وروړو د جنت باندې استغفروا دا چې تاسو بخنو غواړي ربکم دخل ربنا ثم توبوا الیه بیا تاسو توبه باسي الله پاک ته رجوع کی پتابدارې یمتعکم الله پاک په پیدا در کی تاسو ته په دنیا کې متاعا حسنا خیسته پیدا جند دنیا د خوشاله او رزق فراخه الى اجل مسمى تر دې نیټه مقرره پوری چې غمر دی ويؤتي كل ذي فضل فضلا او الله پاک باور کوي هر یو خاوند له کامل تا فضل او جنت بل وان تولوا كچرتا سعراضكم فاني خاف عليكم فسيقين زيادكم پتا سبحان عذاب يوم كبير عذاب دلو رزق قیامت الى الله مرجعكم الله پاک طرف خاص تاسو واپس را هو على كل شيء قدير او الله پاک پر سل باندې قادر دی الا خبردار انهم بشکدا منافقان او کافران چې یتنون صدورم دي تاویق پجسنی لیستغفوا منه دفارا دی چې دی خپل کفر پټ کی الله نه الا خبردار حين يستغشون ثيابهم کله چې دی ابون دی خپل جامې یعلم الله پاک بیګ ما پاس باندې یسرون چې دوی پټوي وما يعلنون وغسو چې دوی کار کوي انه علیم بذات الصدور بشک الله پاک خفي دي پرازونو د سينو باندې واخذ الحمد لله رب العالمين